بسم الله الرحمن الرحيم. د کتلې د پایښت قانون یا د کتلې پایښت قانون. کتلې پایښت قانون دا وایي چې ماده موږ په یو فزیکي بدلون کې یا په کیمیایي بدلون کې نه پیدا کولی شو او نه یې د منځه څخوړی شو. کتله یا مواد ماده موږ په یو کیمیایي تعامل کې نه پیدا کیمیاوي بدلون کې یا فزیکي بدلون کې موږ دا نه ده پیدا کولی شو او نه یې د منځه څخه وړی شو. کتلې پایښت قانون دا وایي چې ماده موږ په فزیکي یا په کیمیاوي بدلون کې نه پیدا کولی شو او نه یې د منځه څخه وړی شو. دې ته موږ چې د کتلې د پایښت قانون یو مثال په توګه موږ اخلو. کلسیم یو عنصر دی او دې سره زه د کلورین تعامل کوم. نو ما سره چې د کلسیم کلوراید جوړیږي. کلسیم تعامل د کلورین سره زه کوم. کلورین ما سره کلورین یو غاز دی. کلسیم دا یو فلز دی. نو کلسیم چې دی کلسیم او کلورین دا تعامل کوي او موږ سره کلسیم کلوراید جوړوي. کلسیم کلوراید د سره جوړیږي. نو که زه واخلم کلسیم چې دی ما سره کلسیم زه 30 ګرام اخلم او کلورین زه اخلم 90 ګرام. دا ما سره بدلیږي کلسیم جمع 2 ضرب 15.5. نو کلسیم جمع دا یو اویا. نو 111 ګرامه کلسیم کلوراید تولیدیږي. 111 ګرامه کلسیم کلوراید تولیدیږي او تعامل کوونکو موادو کتله څومره ده؟ هغه هم 111 ګرامه ده. نو د کتلې پایښت قانون دا وایي چې تعامل کوونکو موادو کتله د محصولاتو موادو کتلې سره به مساوي. تعامل کوونکو موادو کتله دا به د محصولاتو د کتلې سره څه شی دا موږ سره مساوي. لکه دې مثال کې چې موږ ویلو 111 ګرامه کلسیم او کلوراید چې یو ځای شي 111 ګرامه موږ ته راکوي کلسیم کلوراید موږ ته راکوي. کلسیم کلوراید موږ ته راکوي. نو دې ته موږ د کتلې پایښت قانون یو. دې ته موږ څه یو؟ د کتلې د پایښت قانون یو. اوس آیا د کتلې د پایښت قانون په محلولونو کې صدق کوي که نه کوي؟ د کتلې د پایښت قانون موږ سره په محلولونو کې صدق کوي که نه؟ نو دې دپاره موږ یو اکټیویټي کوو او اکټیویټي کې داسې چې موږ په یو ترازو اخلو. صحیح ده؟ یو ترازو اخلو د یو ترازو دی موږ سره او دې ترازو کې د یو صحیح ده د کتلې یو ترازو اخلوم او دې کې هغه شاهین دی دا د دې هغه ستنۍ ده. نو دې کې موږ یو بیکر اخلو. دې کې بیکر
پدې کې موږ 100 ګرامه اوبه اچولې دا 100 ګرامه پدې کې څه دي اوبه دي او بیا پدې کې 2 ګرامه اول خو به تاسو بیکر تش وزن کړئ چې بیکر خپل کتله څومره ده بیا به تاسو دا بیکر چې دی په تله کې کېږدئ صحیح ده دې کې به 100 ګرامه اوبه واچوئ صحیح ده کله چې 100 ګرامه اوبه دې پکې واچولې نو وزن خو به زیات شي نو د مجموعی به راشي نو مجموعی نه به تاسو دا بیکر د تش بیکر وزن لرې کوئ نو تاسو ته به د اوبو وزن وښي دې اوبو وزن کې تاسو 2 ګرامه بوره چې مخکې نه هم تللي دا هم په دې دغه کې واچوئ بیکر کې او د دې څخه شی جوړ کړئ محلول جوړ کړئ د دې سره شی ښه جوړ کړئ محلول جوړ کړئ کله چې محلول جوړ کړئ دا بیا بیا وتلئ دا بیا څه کوئ بیا وتلئ نو د تش بیکر د تش بیکر د 100 ګرامو اوبو کتله او د 2 ګرامه د خوړو مالګو د خوړو مالګې کتله چې کله تاسو را جمع کوئ د محلول جوړېدو څخه مخکې او د محلول جوړېدو څخه وروسته موږ سره به په کتله کې فرق نه راغلی صحیح ده 100 ګرامه کتله واخلئ دې سره 2 ګرامه همدلته بور دغه هم واخلئ د خوړو مالګه هم واخلئ صحیح ده او بیا دا رالرې کتله به یې معلوم کړئ چې دې کتله څه شوه د تش بیکر 100 ګرامه اوبه د 2 ګرامه خوړو مالګو کتله څه شوه نو په بیکر کې خاصې 100 ګرامه اوبه شته دي او همدارنګې 2 ګرامه به پکې بوره خوړو مالګه واچوئ محلول ښه صحیح جوړ کړئ او بیا وتلئ نو د تعامل څخه د محلول څخه مخکې کتله د موادو او وروسته کتله د موادو نو دا موږ سره څه شي دا به یو شی وي نو مطلب دا یې چې د محلول اجزاوې د تا د محلول څخه مخکې د محلول اجزاو کتله دا به موږ سره مساوي د محلول د کتلې سره دا به موږ سره مساوي د محلول د کتلې څخه د محلول د جوړولو څخه مخکې د محلول د جوړولو څخه جوړولو څخه مخکې محلول جوړولو څخه مخکې د منحله موادو کتله جمع د محلل کتله دا به ما سره څه شی دا به موږ سره مساوي د څه سره د محلول جوړولو څخه وروسته د محلول د کتلې سره مساوي نو دې نه دا معلومیږي چې کتلې د فایخ قانون چې دی دا موږ سره په محلولونو کې هم څه کوي دا موږ سره صدق کوي نو د محلول کتله به موږ سره مساوي محلول کتله دا ما سره مساوي ده د محلل کتله د سالوینټ کتله جمع د حل کیدونکي موادو مادې کتله نو د حل کیدونکي موادې کتله جمع د محلل کتله دا ما سره مساوي د محلول د کتلې سره یعنې د محلول په جوړولو کې به ماده چې ده دا نه به د منځه څخه ځي نو یا به نوره ماده چې ده ما سره نه پیدا کیږي نه تولیدیږي نو دې ته موږ د کتلې فایخ قانون یو د تعامل څخه وروسته تعامل څخه مخکې موږ سره به د موادو کتله کې زیاتوالی کموالی ناراضي آیا د محلول څخه مخکې او د محلول څخه وروسته د منحله موادو کتله او د حل کیدونکي
حلون کی مادی حلقون کی مادی کتلا به دا مسرت شي دا به مسرت شي دا به یو شانی نو د حلقون کی مادی کتلا دا سیم لیکلی شو حلقون کی مادی کتلا مادی کتلا جمع حلقیدونکی مادی کتلا دا به ما سره شي دا به ما سره مساوي د محلول د کتلې سره د محلول د کتلې سره.